أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو نیو کے ایجوکیشن چیپٹر نمبر 6 کی پسیز ہم سر ٹاپک دے ایلیمنٹس عناصر ایلیمنٹس دے اگست طویلے کی دا پیور فارم آف میٹر از کالڈ ایلیمنٹس دا مادی خالص حالت تا ایلیمنٹ چیرے غویلے کی عنصر طویلے کی دا میٹر وچ کنسسٹ آف دا سیم ٹائپس آف ایٹمز از کالڈ ایلیمنٹس او دو تعریف کر لے چی میٹر کم چی مشتمل پا یوشن تکی قسم دا اٹمنو باندی اغیر دا ایلیمنٹس ویلے کی کم چی پا یو قسم اٹمنو باندی مشتمل نو اغیر دا سویلے کی اغیر دا ایلیمنٹس ویلے کی دا دغا میٹر خواب اسی ہوئی چی گولڈ کاپر اینڈ سلور آر آل ایلیمنٹس نو گولڈ چی کم نی سرزر کاپر کاپر شو اینڈ سلور او سپنزر آر آل ایلیمنٹس نو دا ٹول زمین سر سے ایلیمنٹس دی دے ریٹین دا سیم پراپرٹیز ایون اے بروکن ڈاؤن نو دا ساتھی یو شنت کے خصوصیات خپل خصوصیات چې کوم دی هغه برقرار ساتي تر دې پورې یو کچر د مات کړی شي اف وی کیپټ هیټینګ ا بار اف گولڈ انټو پیسز وې کچر تمنګ او هو یو ټوکړه دا سرو زرو او وړو ټوکړو ته تقسیم کو ویت اهیمر په سټکی باندې ایوری ټینی پیس ویل الویز بی گولڈ نو هر یو وړو ټوکړه چې کوم دا اغا با گولڈی اغا با همیشه اخا گولڈی زکر چی دا گولڈ نا دا سرو زرونه چی ایلر کلی شوی دا نو اغا با سر زری This makes gold an element نو دا جوڑی دا سر زرو element and all the atoms of the gold are the same او ټول اٹم چی دی دا سرو زرو اغا یو شن تکی دی نو سرو زرونه یو خسما چی نو اغم سر زری زکر چی اغا سیم کائنڈ آف اٹم نا چی دا جوڑی نو دا دا اغا element دی There are a total of 118 elements. No, we total chikam di aga 118 elements di. Paghe ki bahan vich di aga naturally 26 chay artificially total 118 elements di aga jan chay veri. Most of the elements are found naturally on earth. No, we ziyad tar chikam di aga kudrati di. Paz ma kamani kudrati mundale shi yu kam chay 92 di. However, bia hum some are created in a laboratory by scientists. او سچ کم دی اغه جوړ کړل په لیبارټری کې سنس دانانو اغه 26 دی ټوټل 118 جوړي ها به سیزم سره دی نیمز اف ایلیمنٹس ار ریټن ان سیمبلز وس نمونه د ایلیمنٹس کم چې د سیمبل د علامتونو په شکل کې لیکل کی ان سم ایلیمنٹس پس ایلیمنٹس کې د فرست لیټر از یوزډ ایز ا سیمبل نو فرست لیټر چې هغه استعمالیږي نو سه ایلیمنٹس داسی چې هغه سره پس لیټر شری اولنې حرف هغه استعمالی ما لکه مثلا سی فار کاربن د کاربن چې اولنې لیټر هغه زم سر سی نو کاربن د بار سی استعمالی داس ډیر ایلیمنٹ دی ان اذرز او په نور کې د فرست ټو لیټرز اولنې دو لیټر سی هغه استعمالی مثلا سی اے فار کیلشیم کیلشیم سی اے دا سی اے د هغه سره دغه سی اے د کیلشیم لپاره استعمالی هاي ور بیا هم ان سم د سیمبل از ریټن یوزنګ دیئر لیتن آر اولډ نیم او سدا سری چې د هغې سیمبل چې کوم دی هغه لیتن نیم چې دغه استعمالیږي لاتینی نوم چې کوم دی یا پخوانی نوم دی هغه استعمالیږي فار ایگزامپل این اے فار سوډیم د سوډیم دپاره این اے استعمالیږي دا لیتن نیم دی نیټریم از د لیتن نیم نو د دې نوم چې دی په لاتینی کې هغه نیټریم دی نو نیټریم نه این اے راغستی او د سوډیم دپاره استعمالیږي سیمبلس آف دا فرسٹ 10 ایلیمنٹس آر شون ان دا ٹیبل بلو نو سیمبلس چې کوم دی علامتونه د اولنی لس ایلیمنٹس هغه ښودلي په دې لاندې ټیبل کې نو ټیبل زموږ سره سیمبلس آف فرسٹ 10 ایلیمنٹس نو اولنی چې دی هایډروجن د هایډروجن دپاره سیمبل ایچ استعمالیږي هیلیم د هیلیم دپاره ایچ ای استعمالیږي اولنی دوه راغستی لیتیم د لیتیم دپاره ایل آی استعمالیږي د بیریلیم دپاره بی ای استعمالیږي د بوران دپاره بی استعمالیږي د کاربن دپاره سی استعمالیږي د نایټروجن دپاره این استعمالیږي د اکسیجن دپاره او استعمالیږي د فلورین دپاره ایم استعمالیږي او د نیان دپاره این استعمالیږي انټرسټینګ فیکټس دلچسپ حقایق ډیډ یو نو اسه تاسو ته پته ده دیټ 99% آف د هیومن باډي از میډ اپ آف سکس ایلیمنٹس
99% د انسان جسم چې دی هغه په دې 6 element باندې مشتمل دی. د دې شپږو element نه چې دی هغه جوړ دی. هغه کم کم دی، هغه زموږ سره اکسیجن دی 65%، کاربن دی 18.5%، هایډروجن دی 9.5%، او نایټروجن دی 3%، او ادرس او نور دی پکې. نو د دې نه چې دی څه دی، د دې نه د انسان جسم چې دی هغه جوړ دی. پسې زموږ سره دی کلاسیفیکیشن آف ایلیمنٹس، اوس د ایلیمنٹس چې کوم دی د هغې درجه بندي چې ایلیمنٹس چې کوم دی هغه څنګه تقسیم شوی دی. ایلیمنٹ هیو ډفرنٹ اپیئرنس اینڈ پراپرٹیز ایٹ روم ٹیمپریچر. نو ایلیمنٹس چې کوم دی هغه مختلف طریقې باندې ظاهریږي او مختلف خصوصیات دي په روم ټیمپریچر باندې په عام درجه حرارت باندې بیس آن دیئر پراپرٹیز ایلیمنٹ، او دا په بنیاد د خپل د خصوصیاتو د ایلیمنٹس دا آر ڈیوائڈ ان ٹو ٹو گروپس، او تقسیم شوی دی په دو گروپونو کې میٹلز اینڈ نان میٹلز. میٹلز اوس میٹلز سره زموږ سره دي، میٹلز آر موسٹلی سالڈس. نو میٹلز چې کوم دي هغه زموږ سره دي هغه زیات تر زموږ سره سالڈ دي، ټو سیزونه دي. نان میٹلز، نان میٹلز آر موسٹلی ڈل ان اپیئرنس. نان میٹلز چې کوم دي هغه زیات تر بیرونقه دي، بیرونقه چې کاری پړقیږي نو. میٹل آر موسٹلی شائنی، او میٹلس چې کوم دي هغه زیات تر شائنی دي، پړقیدونکي دي، هغه پړقیږي ځکه په دې کې زیات تر اوسپنې دي، او اوسپنې چې دي هغه پړقیږي. نان میٹلز آر سافٹ، او نان میٹلس چې کوم دي هغه نرم دي، کلک نه دي. میٹلز آر ہارڈ اینڈ اسٹرانگ، او بل میٹلس چې کوم دي نو هغه سخت دي او مضبوط دي. سالڈ نان میٹلز ڈو ناٹ کنڈکٹ الیکٹریسٹی، او سالڈ ٹوس کلک نان میٹلز کوم دی پاگې کې الیکٹریسٹی بجلی دینه پاس کی. میٹلز آر گوڈ ایٹ کنڈکٹنگ ہیٹ، او میٹلز کوم دی داغې نه ہیٹ درجه حرارت چې کوم دی هغه تیم پاس کی داغې د پاره خدي. نان میٹلز آر برائٹل، دے کین ایزیلی بی بینڈ آر سٹریچ. نان میٹلز کوم دی دا نازک دی، دے کین ناٹ ایزیلی بی بینڈ آر سٹریچ، او دا چې کوم دی په اسانۍ سره نه کږیږي او نه راکو دی کیږي ځکه نان میٹلز دی. نو دا کین ناٹ دی، دلته دوه خطا شي ناٹ یو سره نه دی ورکړی. نو دا نان میٹلز کوم دی هغه نه کږیږي ځکه چې تا هغه کږه هغه ماتی او نه راکو دی کیږي، لچک پکې نه. میٹلز کین بی بینڈ ڈکٹائل، نو میٹلز چې کوم دی هغه کګولی کیږي ځکه چې په هغه کې لچک دی، هغه ټولې اوسپنې دي. اینڈ سٹریچ میلیبل، او راکودې کیږي ځکه چې هغه نرم دي. نان میٹلز آر پور کنډکٹرز آف ہیٹ، او نان میٹلز چې کوم دی دا په دې کې ہیٹ د جہرات چې دی هغه پکې نه پاس کیږي. میٹلز کین بی مکس ایز مکسچرز، او میٹلز چې کوم دی هغه په مکسچر کې هم مکس کولی شي، امیزه کی هم رایوزه کی الایز لکه رنگونه شو. اینڈ یوز دا فار ڈفرنٹ پرپزز، او د مختلف مقصد د بار استعمال دي. نان میٹل هیو لو میلٹنگ اینڈ بوائلنگ پوائنٹ، او نان میٹل چې کوم دي د لو میلٹنگ او بوائلنگ پوائنٹ، یعنی په کم درجه حرارت باندې چې دا ویلې کی، او په کم درجه حرارت باندې چې دا ایشي. میٹلز کین کنڈکٹ الیکٹریسٹی، او میٹلز کوم دی اوسپنه په دې کې بجلی پاس کی. نان میٹل آر نان سونرس، نان میٹلز کوم دی دا نان سونرس دی، یعنی دا آواز نه کوي. وین بیټن کله چې دا را پرېښ کولی شي ڈو ناٹ پروڈیوس ساؤنڈ، نو دا ساؤنڈ آواز نه پیدا کوي، چشیله چې طرح پرېږدي آواز نه پیدا کوي. میٹل هیو ہائی میلٹنگ اینڈ بوائلنگ پوائنٹ، او میٹلز کوم دی ہائی میلٹنگ او بوائلنگ پوائنٹ دی، په ډېر د جہارت باندې دا ویل کیږي، او په ډېر د جہارت باندې دی شي. ښه، اگزامپلس آف نان میٹلز آر کلورین، سلفر، اکسیجن اینڈ کاربن ڈائی آکسائڈ. کاربن مثالونه چې د نان میٹلز دي هغه زموږ سره کلورین دی، سلفر دی، اکسیجن دی، او کاربن دی. میٹل آر سونرس، او میٹلز چې کوم دي اوسپنې هغه سونرس دي، هغه آواز دی هغه پیدا کوي. وین بیټن پروڈیوس ساؤنڈ، کله چې دا را پرېښودل شي نو دا آواز پیدا کوي. اگزامپل آف میٹلز آر آئرن، زنک، کاپر، او مثالونه د میٹلز چې کوم دي هغه آئرن دی، زنک دی، او کاپر دی. ښه، پسې وی ڈو یو نو، وی ستاسو ته پته را، مرکری از دا اونلی ایلیمنٹل
میټلو چې مرکری چې کوم دا واحدانه elemental meter le element wala meter le that is a liquid at room temperature kam chand da jharat pani da liquid pump ki ne da maye be shakal ki ne nur metals kam di agam maye shakal ki ne di ho mercury yo da si element e chide chide de par liquid pump ki ne ha bya basi hui che elements are widely used in daily life elements kam de der ziyad istemali gi par rozmarra jun ki the use of elements depends on their properties aw istemal de element kam de agai nisar ki de bo khususiyat mandi par example masalan some metals are very good conductors of electricity so metals kam de agar der ziyad kho musil li de electricity de bijli da par bijli pai ke pas ki and heat aw de darja harat par darja harat pe kim pas ki so these are used for making wires no pas da istemali gi the bijli tarunu da para agati chudi gi cables cable la para and utensils aw the loho da para mi istemali kum ch korun ki istemali gi helium is a very light and inactive gas aw bal helium ch kam de da dir ziyat spak aw be amal gaste cha sar amal lage it is used to fill airships no da pa airships ki istemali gi and balloons aw air balloons ki istemali gi ha basi de physical properties was jismani khususiyat chi de gal se di the metals aw the non metals metals ki gore hard solids having luster no hard solids kam de sa ټوس چیزونه نو هغه پلقیدونکي دي لکه مثلا ګولډ چې دی نو ګولډ څه دی د پلقیږي میلیبل او دا نرم دي چې دا ټکیږي نو دینه مختلف شیټ جوړي ډکټایل دي ډکټایل لچک والی دي راکو دی کیږي لکه مثلا کاپر میټل شو او کاپر وایر شو نو دا زموږ څه دی نو کاپر میټل چې دا غینه کاپر وایر شي نه جوړ شوی دي دا غینه چې تارونه مختلف شیزونه چې هغه جوړي سونرس بل سونرس دی لکه گنٹی شوا نو اگر ٹنگارے کی آواز دی اگر پیدا کی ہا ہائی میلٹنگ اینڈ بوائلنگ پوائنٹس او بل دی ہائی میلٹنگ او بوائلنگ پوائنٹس دی گوڈ کنڈکٹرز آف ہیٹ اینڈ الیکٹریسٹی او خ کنڈکٹر دی ہیٹ تا جہارت تم پاس کی اینڈ الیکٹریسٹی او بجلی تم پاس کی ہا بل بس ازم سے نان میٹل نو سالڈز لیکوئڈز آر گیس دا پ سالڈ فارم کیم دی پ لیکوئڈ کیم دی او پ گیس فارم کیم دی مایا ٹوس او گیس حالت کی خان دا زمان سے سلفر دے کم چی ٹوز حالت کی دے برومین کم چی لیکوڈ پام کی دے کلورین کم چی دے گیس پام کی دے ڈو ناٹ ہیو لیسٹر نو دا شرے بدی کی رونق نشتی دا پلقی گی نو نان ملی اول نرموم ندی ڈکٹائل او لچکدارم نی نان سلنس او آوازم نکی لکا پاس پورش شو کاربن شو لو میلٹنگ اینڈ بوائلنگ پوائنٹس خا لو میلٹنگ او بوائلنگ پوائنٹس دی پا کم درجہات بنی ویل کی او پا کم درجہات بنی شی گی بیڈ کنڈکٹرز آف ہیٹ اینڈ الیکٹریسٹی او بیڈ کنڈکٹر دی یعنی عاجز دی درجہات تم نپاس کی او بجلی شدیغا تم نپاس کی گی مثالوں دی ہائیڈروجن بالون چو کم چی گیس پام کی دی برومین چو کم چی لیکوڈ پام کی دی کلورین چو کم چی کیمیکل پام کی دی نو دا زمان سر ٹول نان میٹلز دی